کندهار کې ځای خلک د انتخاباتو پر ځای د خپل وژل شوي امنیه قمندان د پاتې لپاره د ښار مسجدونو ته روان دي. د دې پیښې له کبله افغان حکومت هم په کندهار کې د پارلماني ټاکنو ورځ یوه اونۍ ځنډولې ده. دغه راز د کندهار ولسي مشران ټینګار لري چې دوی ته د خپل ولایت د ثبات ساتلو لپاره تر ټاکنو هم مخکې د جنرال عبدالرازق د ځایناستي ګمارل ستر لومړیتوب دی. دوی له ولسمشر محمد اشرف غنی څخه د نوي امنیه قمندان په توګه د جنرال عبدالرازق د کشر ورور تادین خان اسیکزي د رسمي ټاکل کېدو غوښتنه لري. د ملي امنیت د لوی رئیس محمد معصوم سانکزي په مشرۍ کندهار ته د ګمارل سوي حکومتي پلاوي غبرګون هم مثبت دی، خو وایي چې ولسمشر به سبا ورځ د ولایت د سفر په ترڅ کې تادین خان اسیکزي خپله د نوي امنیه قمندان په توګه اعلان کړي. خو د پارلماني ټاکنو په برخه کې هم د کندهار اوسیدونکي باور ښیي چې په ټاکل سوې ورځ به د رایې ورکولو په مرکزونو کې عام خلک پراخ حضور ولري. په ټول افغانستان کې ټاکنې ترسره کېږي او کندهار دلته محروم پاتې دی، او زه په دې باندې یقین لرم. کندهار خلک غیور خلک دي، هغه غیرتمن خلک دي، احساس لري د خپل وطن او د خپلې خاورې سره مینه لري، او هغه زه یقین لرم په دې باندې چې هغه به ټوله راوځي. خو قبایلي مشران وایي چې دوی به په ټاکنو کې هم د پراخ ګډون لپاره د خلکو په هڅونه کې ډیر کار وکړي. موږ کوشش کوو چې خلکو ته دا تشویق کوو چې مرکزو ته ولاړ شي او خپلې رایې او خپل حق هغه امانت چې خدای پاک دوی ته ورکړی دی هغه په صحیح طریقه باندې استعمال کړي، د هغه څخه استفاده وکړي. ټاکل سوې ده چې د راتلونکي شنبې په ورځ د کندهار په مرکز او ولسوالیو کې د دې ولایت په برخه د ولسي جرګې د یولسو چوکیو د ډکولو لپاره پارلماني ټاکنې ترسره شي. عزیز الله پوپل، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کندهار.